چې څه فکر کوي دا چې پاکستان لیوي خونه ویلې دی ولسمه کوم دا ویلې دی چې د تورزم زړه کګړه کې نړیواله ټول سره همکار دي اوس کده اقمالاتی کاروانونه باندې موټرونه باندې مالیه دی په یو ډول باندې باج اخلي دا په دې معنی نه چې نور همکار نه ما په دغه برخه کې نړیواله ټول نه به سيختامات وکړي د پاکستان په زد مو محکم در طرز وکړو چې اوس د پاکستان حغه منافی چې د پسمه او په افغانستان کې ورخته لږه تقریبا نتر لاس کېږي نو زکه مخالفت لاسه چوله کچېری د پاکستان پالیسی په اندي شکل سروي لکه د دوی چې اعلانوي نو یقینی خبره ده چې دا د یو نوي جنگ هغه جنگ چې تقریبا تمام شوه او تمام دلو د صلح په چوکات کې دی ونه وی جنگ تیګه کې خودل دی د پاکستان د خانه د ناتو او امریکای په مخابل کې دغه جنگ کچی تاریختي نه شي او دوامدار شي یقیني خبره ده چې ناتو او امریکا به د ډېر سخت مشکل سره مخامخ کی حتی تر دې وخت تر دې هدا پوری کله جنگ دوامدار شي نو پاسلو کې نوې فیصد دي خطر موجود دي چې ناتو او امریکا شکاسو خوري دي د غو عيني مسایل او واقعیتونو په نظر کې نیول سره چې موږ تاسو د افغانستان جامعه وینوي چې ولسه غواړي مثلا جنگیالي څه کوي او زمونږه قوا د ناتو قوت څومره دي نو په دې صورت کې د سیاسته د په اساس او د واقعیتونو د درک په اساس باندې لازمي خبره ده چې د ناتو او د امریکای پالیسی به د افغان د پاکستان په پا حق له جبرن تغیر خوري وسکه چېرې دوی په موټرو باندې کاروانونه باندې مالیا کوي یا باجه خلې ورنه فکر نه کوي یا اعلان چې امریکا یا نړیواله ټولنه کوي تورزم سرحد نه لري او د تورزم پرځ د جګړه سرحد نه لري په هر حیوانات په هر ځای کې چې وي دوی بیلمنځوي سي بیا فکر نه کوي چې باید, باید پازالاره توګه باید پاکستان حکومت نه داونه غوړي چې د قاني شبکې لمنځه وي ځکه د پاکستان حکومت په پا دې کار سره دا اعلانوي چې نور همکاري نه کوي او نه همکار دي باید خپل امریکایان یا نړیواله ټولنه اقدام وکړي او لمنځه وي سي ګور زه دا شارس کوم چې دا جنگ کچې ته پناټو پامریکټه غیر وخوري نو د ناټو د امریکي تحمل شي نو د ناټو د امریکا پالیسی په د پاکستان په مقابل کې په ټولو برخو کې تغییر خوري او هغه کار به کوي کوم چې د دوی د بری سبب ګرځي مثال په توګه په نظامی صحاک ده واضح خبره ده چې نظامي پایګاوی په پا پاکستان کې وی حمایت په پا پاکستان کې د چریکي جګړې د پررزی په افغانستان کې دا دوامدار شې د حالت ناتو شکاسخوري پس په نظامي له حزب لازمي خبره دادا چې خپل ناتو او امریکا په هغه ځای باندې حمله وکي کوم د کوم ځای نه چې دا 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 کی کی دا جنگی اعلان راځي په افغانستان کې حمله کوي او کچيري دوی د دفاعي سیستم ايار کې په داخلي افغانستان کې د حمد ناتو او د امریکا په ضرر ده زکه په دې کې تلفات افغانانو توري د دوی په مقابل کې حساسیت په رپی د کې فل ها دا ناتو او امریکا مجبور رته چې د جنگ صحه عملا پاکستان ته وي مې سره درسته پوښتنه پخته نه پتوګا په اقتصادي لحاظ دا مرسته چې په استلاب باندې د سپین چې او په استاپه باندې پاکستان ته ورکول کړي پدې کې به تر جنځیر کې خامه خامر کا بینلی وروري او ملګرتیا چریدوې حمایت کډلو او د دوی موقفي په بین ملي ټولنه کې قوي ساتلو دا به ټول د لاس ورکی دا, دا, دا مجلس په اورستې پختنې په توګه فکر کوي ولا کو پاکستان ډیر زیات ځان ته غړوي چې نړیواله ټولنه امریکا ماته مجبوریتونه لري ت فکر کوې ک دوه فشار امریکا یا نه په پپ پپ دوه جاپو کې پاکستان ته فشار ورکړي څومره په پا پا پاکستان د دې تعامل ولري یو دا چې د پاکستان په پا مقابل کې هندستان تقپې کړي هندستان نه حمایت وکړي او بل دا چې بلوچستان د په پا پاکستان کې ویل کې تقریبا 30% 30% د خاور د پاکستان بلوچستان پورې مربوط دي چې اغوریت عمله ازادي غوړي هی تلاقمندي د پاکستان حکومت سره نه لري کداغه په پاکستان کې بلوچستان او د پاکستان دی بنده هندستان تخفق لري او سره همکاري وکړي پاکستان برداشت لري دغه توان لري چې بیا دغه تحمل کړي ورې ماده طرز وک کچری ناتو او امریکا د پاکستان په پا مقابل کې خپل پالیسي ته تغییر ورکو د دوه مثالو چې تا راوړل د دوه مې سالو نه یو مثال د دوی د دوی د نه بودی دوی لپاره کې فاید کړي هين تقویہ شول او هين راپورته شول او پاکستان د هغه په مقابل کې هیڅ نه دی بلوچ راپورته شول منګه خداغه د لس کال کېږي چې جګړه کو هغه په لس مېشتو کې سرنويشته پاکستان خرابوي نو زه په دې اساس باندې زما نظريات دا دا چې د پاکستان مقاومت ناتو د امریکای په مقابل کې بل اخره د پاکستان په پا ضرر دی او زه فکر نه کوم چې پاکستان به دا ډول جنون‌آمیزه پالیسی مخې وبوز